خانجی دو چابیان سے کیچ پگاڑ دے چھوڑی دار گرا چابیان دی کنا رسل ور خان میں پکی گاڑی بند کرے ہا ہا اسی خانجی تو پوچھ نہ کوم چھ دا گاڑی ڈیر روز نہ پکی راش کے بن ولار دی یا خوی رو باسے چھ ٹیکسی تی جوڑ کے او یا چھ تپ سکرپ والا خرچ کے دا سکرپ سے وی کباڑی ترتا یادوں مارا تمرا خو بیکار نہیں چھ پگاڑی خرچ کم سدی خیال لے ٹیکسی تی دیش جوڑی دے ولی تے نشی جوڑی دے خوچتی تے گرا روبا سینو ٹیکسی پتی جوڑ چھکنا اسیم در پسی ڈرائیور تنخواہ دا میٹر خرچ چلی گی ہائے دس وی وے ما کہ چا چورت لگیو او ویلی چ زڑور خان ڈرائیور تبی چستا تنخواہ کرے بھی ک گاڑی پ گراج کی ولاڑ یو ک پر روڈ روانی وائے پتہ سی حل کے بس بچ تشی نا او کنا خان جی تبا تو گرا ڈرائیور دے درست تو خپل کارو نہ کئی او میاش ما میاش تے دے راضی او زمار سر من تنخواہ باسی نیلام کا واخلا پی دا شنی اسپی پشان یو خکل شنی اسپا مون بم بک کل نہ کل خار تا چکر لگو بالکل دی صحیح ہو بیل خان جی دا یو سم سڑی دل پلاس در خوجی دی خان جی بخیر علی وی دا می سو وی خان جی سلام علیکم و ما یلکا نا ولی دو نو تری او تر نیم خانی ما مکل کل می داخل خطا شی خشو چراغی برکتیا ساحت پچیدہ کی کمی چا پاتیشی ہوا او پاتیشی ہوا دا چلو کا چاگا تو دی کا او روڑ دلتا چی زو خانے اوس کو خان جی نو آخو ما توی کا کنا ہمائی خانان سڑی چینس کی نور تازہ و گرمی بولا پاکی کم تازہ و گرمی چی؟ خانے تازہ چی ریڑا تا کی گی؟ خان جی زڑی ری چینس کم ادوا پہ لیڑی روی چی سکل می دی پخپل کور کے یار دیر خیار انسان دے خان جی ما یو خبر کولی جی او کوا کوا ما جی دا جی می بیمار دے نمائی کی یو دور دی چوٹیم را لراکا دور دلہ دو ہفتی چھٹی کا خدا دا چہ دغه دور تنخواہ بدل دا کٹ کوم جی آو جی خ جی بس ٹھیک دجی بس زم باروبار لاڑم جی بالکل دا خودرے گا باروبار بنے جی رومبے کی چن تلاش دا گگر کو زکا او بیا زا زا خ جی زمون دا کراوڑی ولے پلار دم رشم دے چہ پکی چن تیراتا نل کم نہ لگی زرم استڑے شو زه خو چې زمانه تاسو کړی نو ما ورته وی چې بل دا لوخ وینځ بیا زه زپل پلار تاسو ته وای ممی دومره خود غرض کیدل مې دی پکات ها شابو سال رو کرانم په سر خو جواب چې کله زه غوړم چټي بکای ګوره ممی لو کرم نو چټي حقدار وی وکنه ګوره دا غیم روغ روز نو څنګه چې زمونږ ضرورت نه وي دا سي دا غی ضرورت نه وي او زم د ضرورت نو بس کیږي نو ممی زه سره ایم کنه زه به دا لوخ وینځم کنه ته نو څو غوړی نو بس بیا ته پلار دا لوخ وینځه قیامت پورے پتا سپڑا لے ماں بس ممی تو نور لوخی میں وینزم ٹول کار بس کم دبر کتی رات لو پورے اڑا گا گل بم دلکم جامی بم دل وینزم خوخلی پخلی بتکے وزب ہے پلا ردا تپو ضرور کم چیز ما دا اجازت تا بغیر برکتی تا چھوٹی ولی ور کڑی دا گورا ممی یو بل کارم کی دیشی پا دی کار کی دبا بابا جائن نیم دا دا غصی شو سو؟ ستا دا پلار امداد اگر بس سیم دا دلم آخو ہر سبزی پا سابون مانی وینزی ہاں؟ پا سابون مانی؟ بس دے برکتیا بس دے بچیا نور بخبل او خورا ندا جی زموڑی ما خا یا لگا دارا تو آیا چا روٹی در تا ملاوی گی پا وقت وقت کنا بیٹی ما ندا جی ستا دعا پا کار دا چا روڑی خوما تا هر وقت حاضر رئی خا چر تا پا اوٹل کے خوی نی نو کر کرے ندا جی روپے گل ماما میں دا معتبر خان کا کاجی کرا نو کر کرے ما خا آغا دے را دو گرہ عمرے دیر دے یا لکا برکتیاں را تختی دل خونے نہ ماما جی خودے نکی چیزا برا تخت ما ستڑی مشی گل گھٹے بیشی برکتیاں دا سوک دے زنیم باچائیم خا تنیم باچائی او ناس پا دون کا آچائی دام انسان شانا نا خدمت لنا وستو خدمت پیجنی دا سوے ماما جی دے بس خدمتو کی
وای څه خدمت پوکي خو زمونږ د کوره به تیار ډوډۍ وروړي سحر غرمه ماښام به لالا خوري خه ما خو یې ډوډۍ پخولو چیو پخولو زما پسې راوستې دي مړه ساده ګناه هغې له به بل څوک ګورو ماما جی ته اوس څنګه یې ښې ما لورې اوس ښې ما په سر مې دړو ګولې را سره پرتې وې چې هغه مې وخوړې نو هغې نه په بلو بلو سر کړم ماما جی د ډاکټر د مشورې نه بغیر یو دارو مه خوره نه به خورم لورې بیا به نه خورم ښه ماما جی زه به درله لوښې وینځم او بیا به درله ټول کور جارو کړم دا لوښې وینځل او زه جارو کول نن نه پس زما ډپټي ده ته په کلاره کښېنه دا کارونه به نن زه وکړم ځکه چې ته مېلمه یې او سبا نه به ستا ډیوټي شروع شي خو ای تنخوا به مې د هغه ورځ نه شروع کېږي کومه ورځ روپۍ ګل ماما دلته راوستم د تنخوا خبره په ما پرېږده ما پېژنې پېژنې دي پېژنې دي تا به ملا څوک نه پېژنې برکت خانه تا د لسم د پرایویټ امتحان تیاری شروع کو که نه تیاری څه ګران نه دی خو ما سره نه کاپی شته نه کتابونه هغه به درله زه د نیم باچا په لاس راوستم خو ته ما سره یو لوز وکړه د څه لوز هغه دا چې سبق پوې ښه ډېر سبق وایه لوز دی سبق دی پوی دا مې څه وي ښه اوس ولیکه یو منچینی نازو یو منچینی به د یو میاشتې دپاره ډېرې وي که نه ممی یو منچینی دا خو دومره ډېرې په دې دونو چینو باندې بس کوي نه نه ډېر نه دي ولیکه یو منچینی نه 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 ونه لیکې دا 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 منچینه ډېره ده بس پنځه کیلو ولیکه پنځه کیلو چینی په پنځه کیلو چینی څه کېږي پنځه کیلو چینی خو یوازې ستا نه کېږي وای ولې بس ته دا خپلې دانې ګوړې به څه کوو ته خو بس ګوړه ګوړه کوه ته ماته دا ووایه چې د شمشیر خان مېلمنو دپاره به ته حجرې ته د ګوړې چې وباسې نو شمشیر خان د ولید نه راغلی دی که نه د هغه مېلمانه خو نه دي راغلي د هغه پنځه کیلو بس ولیکه زر ته یې ولیکه لس کیلو پنځه کیلو ولیکه زر ته یې ولیکه لس کیلو ولیکه پنځه کیلو بابا جانه داسې چللې چې چینی به زیاتونې کو خیر دی ضایع کېږي خو هسېم نه که نه بلې میاشتې ته مې واړو لارې کوڅې ته خو یې نه خوردو که نه چېم څومره ولیکلې ممي راته پنځه لس کیلو یاده کړې وه خو ما لس کیلو ولیکله دا خو دې ډېر بد کار وکړو دا یې صحیح کار وکړو دا لس کیلو هم ډېرې دي بس دغه پنځه کیلو ولیکه یا جینې زه خو یم را پاسه ته دې بس لګیا وي دې پوه شو د ده دا مېلمانه ګورنس خانه داسې چل به وکړي که نه د کنډو په ځمکه وتلي ګني وکړه نو خانجیګوله تا خو وې ټیپر به فکر هغه ما ویلي وو اوس هم درته ویم او اوس مې ته څو وې که نه هغه زړه خبره دوره شوه ګوله ګلروز خانه چې څنګه درته خانجي وي نو ما هغسې وکړه که نه ټیک ته ناظر صاحب څنګه چې خانجي وي هغسې به وکړو خو وطني ګني خانجي ښه به یا کوي لږ صبر وکړئ دا ګنډېرا به در زر په حساب خرڅېږي او ګنډېرا چې ګرانېږي نو ګني به ورسره ګرانېږي ټیک ته خانجي نن سبا هسې م هر څیز د اور په بایه دی دا دې چللې ته ځه بس ډېره ښه ده خانجي د خدای په امان ګلروز خانه په مخه دي ښه روپیا کوله جی خان جی سه ته جوړ کړ خان جی سلور د کټونو بازګان او د شپګو کټونو خپې مې دي جوړې کړې دا ز سویم او دا باج می سوي ولی خان جی تاسو مخ کې باج غوونه کړې نه نه خان جی د بوټو خبره مې کوله خان جی ما دا ته د قلم د پمپلو د شپیر خبره پورا او د شپارې ته نه یره خان جی په باندې نه پویګم چې نن یو شمیر ما نو سبا چې ورغم ناغه کله زیات یو کله کمی زه غیم خان جی چې تری شلو کو نو په یو ځای به یو شمیر ما خو نه کړی ناکام دي نو رابا جانا تاسو اخر لا بمبلی سره شماره شمشیر خان خر ته پته چې د کور خرچه په ډبل شوی دا نو د شمیرې سره به د کور بوج کم شي ته ټیک وې ولایت خان څنګه ټیک نه نه دې غلط مې تاسو ټیک وې خان جی شمشیر خان د کچن خرچې چې دغه په ډبل شوی دي مېلمانه زیات شوی دي او دې نظر نه کار غسل ستا کار دی چې کار مراته والا کو نو تاسو به غم شه تاسو صرف د پیسو باندې بس وکې یاره شمشیر خان تم دې حساب نه بغیر بل خبره نه کې بابا جانا غریزان وای منی میکس د میر گو تاسو وی ته دې مطلب دا دی چې پیسې ورکی نو اس پم روان شي بالکل صحیح وای راځي چې په پټو چکرو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام یو جنې به ډېره زیاته خوښه شوې ده نه یاره څوک ده زموږ د نظره غنون نه ده ګل غوټې کله کله مونږ کره راځي نو بیا ما ته څه وکړم دی ته راته څه لار وښایه که نه لار لار ته به داسې وکړې چې د حجرې نه بهر لار نه ده په هغې به نیغ روان شي ملا څه ټوکې راپور مه کوه ټوکې مې کوم ملا د کور لار درته ښیمه که نه
دلته لکه پکم کوسه سر شوي مله سمه خبره راته وکړه. نو بیا سمه خبره دا ده چې یو بله جینۍ مې دله صحیح کړې ده، خو ته ما سره دا لوس کې چې ته به هغې سره واده کې. بلکل بلکل، زه به هم هغې سره واده کوم. زرکه چې ماچو زمونږ د کلي په اډه کښې خو ډېر ښکلي هوټل جوړ شوی دی. هوټل لاندې هم ډېر ښکلی دی، خو ته ما بره دې شار ځای ته ځکه راوستې چې خبره د پردې ده. یاره ولید خان، قسمت دې ډېر ښه دی، سړی په دوو خبرو شاته شو. څوک؟ زړور خان؟ یاره چې د ده نه مخ وي بې زړه خانې ښې وې، نو څومره به ښه وه، په دې کښې د زړورتیا سې دي. شربت هم څکا او خبرې هم کوه. ورپسې به چیم څکو. بلکل به څکو. نور وایه، هسې کچماچو ما ویل چې تا چېرته جون کښې مینه کړې ده. دا مینه نه ده ولید خانه، چې ستا دپاره مې هغه ته یو غر بل غر وویشتو، ځان مې ګناهګار کړو، نو اله مې د مینې توبهګار کړو. دا دې ډېر ښه وکړه. خو یو خبره ده، ستا د لارې یو بل خنډ هم شته، هغه نه زما یره کېږي. څوک؟ برکتی؟ او د هغه نه څه خاطره کېدای شي؟ یو خو هغه د ناظر صاحب خوری دی، او بل ده چې د دواړو یو بل سره مینه ده. نو ته د برکتی خوله بوېږه که نه؟ زه څنګه بوېږم؟ خو ټوله ورځ په کیچن کښې ناستې، د خورې نه د پیاز او د اوږې بوی ځي. دا کار به ته په خپله کې. یو بل کار هم کېدای شي. څو؟ چې زه دغه جینۍ ته یو ګفت ولېږم د خپلې خور په لاس. خو خور ته به دې لږه ډېره خبره ښکاره کړې. زما مطلب دی، پوه شوې که نه؟ او ته بې فکره اوسه. بس بس ولید خان، تا هم پوره ټرېننګ کړی دی. ښه نو اوس چای. نه نه ولید خان، چای به بیا شي. خو ګورې، زما نوم چا ته وانخلې، ګنې زړور خان به مې توت ته وخېژي. ته بې غمه اوسه یار. بابا جان، ستا د خپې په څه خوږ شوي؟ بس بچیه، دا نه جوړه شوې ومه، په ځان پوه شوې نه ومه، خو چې اوښکې راغلم نو بس هو مې کار پرېښی. زه به درته دوا کوم، نو جوړ به شي. ښه بابا جانه. ډېره ښه ده، ډېره ښه ده زما ګل بچیه. زما ګل نوم نه دی، نیم باچا مې نوم دی، نیم باچا. ښه ښه، خو ګوره بچی، چې ته راته دعا وکړې او زه ښه شمه، نو بیا خو به د روپۍ ګل ماما تا د نوکرۍ نه وباسي. که خیر دی که ما نوکرۍ نه وباسي، خو چې ته جوړ شې. خو ای بابا جانه، چې ته جوړ شې که نه، دا کرسۍ به ماله راکړې. ښه ښه، نو ته به په دې کرسۍ څه وکړې بچی؟ زه به پې خپل کلي ته ځم، راځم. که ډېره ښه ده، ډېره ښه. څه خنداګانې راخیستې دي؟ بس ګلغوټۍ لورې، ځان مشغولو نو ستړی مه شې. خدای دې وبخه ماماجي. ماماجي، بیا خو در باندې هغه چپه نه ده راغلې. نه خورم ډوډۍ، نه خورم ډوډۍ. نه بچی، شکر دی اوس ښه یم. نیمباچا، ته راشه کتابونه سنبال کړه، دا به برکت خان ته ورسې. او د متبر خان کاکاجي کور خو درته معلوم دی که نه؟ او معلوم دی ورته، او هسې کله کله برکت هم راځي زما ته پوسله. ښه ده ماماجي، زه به اوس لاړ شم، له سکول نه نېغه دلته راغلم. بې پردې مشې لورې، الله مو روغ جوړ او خوشحاله لره، سره زما د برکتی. او سره زما ده. هلکه ډېر مشروټې. ښه ده، زه لاړم. تا تا. په مخه دې ښه. په مخه دې ښه لورې. مورې، پاسه شنې چای مې درله پخې کې، دا اوس که چې وجود دې ورسره ټکور شي. ګلغوټۍ، زه اوس ښه یمه، تا څه تکلیف وکړو؟ د مور او پلار خدمت ته تکلیف نه شي ویلی. مورې، پاسه دا چای اوس که. ګلغوټۍ، مور دې جوړ ناجوړه ده. نازو، ستړې مه شي. لویه شي، لویه شي، لویه شي. لویه یوازې په دنګه غړی نه وي، ښه؟ لویه په عقل ده، په فکر ده، په پیسه ده، په عمر ده. زه بس که، خوله دې خطا شوه نو اوس څه لګیا یې. دا نجلۍ ګلغوټۍ، دا په کوڅه کښې څه بحثونه شروع کړي؟ د خبرو اوږې دې خوا یې راوله. راغلم راغلم. ترورې ترورې، السلام علیکم. خو دا په تاسو شوي دي؟ ها. وعلیکم السلام. نازو لورې، نه پوهېږم، دوه ورځې جوړې یم، دوه ورځې ناجوړې یم. زه خو ډېر پرهیز کوم. خو نازو، ته کې خو نه که نه؟ ګلغوټۍ، دا مې تا له ښکلې سوټ وړې دي. دا دې هسې تکلیف وکړو؟ دا تکلیف ما نه دی کړی، بل چا کړی دی. بل چا؟
بل چا کړی دی؟ زما ورور شمشیر خان چې اوس د بهر ملک نه راغلی دی. هغه نازو د دې څه ضرورت و؟ تا ته ښه پته ده چې زما به لا شی سوټونه دي. ما ته پته ده خو هغه ته پته نه وه. مړه نازو، دا خو داسې د مشرانو غوندې کله دی. نن سبا هر څه چلیږي ښه. او بیا ته کومه داسې سواله سو کالو پیغله جینۍ ها؟ زه داستا نه اوس هم ځوانه یم. دا وګوره که نه ترورې ما پورې خندا کوي، هسې ما خفه کوي ښه. ګل غوټې نورې خبرې پرېږده، زه نازو له چای پخې کړه. نه نه ترورې چای نه څکوم، زه ځم کور ته. ورور مې په کور کې انتظار کوي شمشیر خان، هغه سره بازار ته ځم بلا شاپنګ کوم. نازو ویم که بیچې وځې که نه، دا سوټ په د ځان سره وړې. اوس وایا چای څکې او که ځې؟ څکم څکم بس. خو په یو شرط چې کله ترور جوړه شي که نه، نو تاسې دواړه به منکر راځئ ښه؟ منظوره ده منظوره ده، چې جوړه شم نو بې تپوسه به درځو. پوه شوې که نه؟ بلکل بلکل، ته بې غم اوسه. ښاستا نوم؟ زما نوم چنارګل. د نن نه پس ستا نوم چنارګل نه، ښکلا به یې ښکلا، او په خبرو کې به ډېر خاص خیال ساتي. د یو مالداره او ښکلې جینۍ پیښې به کې. وای کچماچو خان، ته بې غم اوسه، دا اوس زما کار دی. د داسې ډېرو عاشقانو نه ما بې وقوفان جوړ کړي دي. خو ګورې چې زړور خان ته پته ونه لګي. ته بې غم اوسه یاره. ښه اوس په داسې کار وکړې که نه، دا نمبر نه دی. ښه دا به ډایل کړې. دا هلو تاسو لور خبرې کې؟ او بالکل بالکل، تاسو خبرې کې؟ زه سیم کنه وای. نو زه څوک مړې خپل نوم راته خوای کنه؟ زه ښکلا خبرې کوم، سامره خوږ آواز او سامره ښه انداز لکه د فلمی هیرو په شان. ستا آواز خو زما په زخمي زړه باندې پخې ولګولې ښکلا. واه څومره خوږ نوم دې دی. وای د خوشامندو چن خو دې څوک ستا نزده دا خوشامند دی نه ښکلا، دا حقیقت دی. خو دا راته ووایه چې تا زه کله لیدلو او چېرته؟ ما ته رایاد شو، ما ته د کلي په یو لار کې لیدلې وې. یو زوړ غوندې ګاډي لیدې تیکه ورکوله. وای جانې سامره خوندې کو، سم فلمي هیرو ښکاري دي. او بالکل بالکل، هغه زما د یو زوړ دوست کچمچو یو زوړ ګاډی و، ما ته مینه ته کنو. ښه هغه وخت چېرته وې؟ زه په خپل موټر کې شاپنګ لتلم. ښه نور در سره څوک و؟ ما سره زما یو کزن مو. کاش چې دغه وخت کې در سره زه وې، ما ډرایوینګ کولې او ته راسره په پرنټ سیټ کې ناسته وې. وای تا ارمان خو زما هم دی که نه؟ ښه نو بیا به کله ملاقات وشي ښکلا؟ بس چې ته کله وې زه به زیره شم. اوهو ما خو ستا ډېره خرچه وکړه، بس ته بیا ما ته صرف مسکال کوه او زه به درته کال کوم. اوکې اوکې جان، د خدای پامان. د ملاقات پرمان، د الله پامان. بس کچماچو خان، لړول خان مې دله پاتلې توخی جو د خیره. دیواله ستا د نن ورځې خرچه. مرکتیا تو مرکتیا راشه. جی خان. دا واخله خان جی، را تخکار نن جور سو خاص میلمانه را روان دی. او کنه خو مرکتیا ګوره، زه بخپل کمره کې خیال ساته چې میلمانه نه خفه نشي. ته بیغه مثلا لندن خان وای دا می سو وی خدی وی خدی وی ولایت خان دواړه خدی مړه چې سې دی وی. او هو مامي ای خو دې نه وخت کو ولی ونه سوب چرته په وخت رسیدلې دي. تا ته به خی لس بجې ټایم او راځي به دولس بجې چرته به اوړی روړی. دغه دی راغه مای سویټ ګل غټه. وعلیکم سلام. وعلیکم سلام. خوشحالی خبر کے خبر پہ او کله غم خا دی
ته څنګه یې بچی؟ انټي زه بالکل ښه یم. نه زه خو ستاسو په صفتونو نه مړېږي، ما ورته ویسې خو نه راځي، مې ډوډۍ به ونه وکړو. خورې ما خو درته کیسه وکړه کنه، دا خو د شمشیر خان مبارکۍ په راتلو مجبوره کړم. خدای دې خوشحال لره، زما خو د پیک یو زوی دی، هغه هم ټول عمر بهر تېر کړ. ښه ما ته خو چا وي چې ستا یو بل زوی هم شته دی، زړور خان. هاو دی خو زړور، خو د حد درجې بې زړه دی، چې څوک یو ډزو کی نو لس ګزه ټوپ وهي. انټي بیا خو ډېر تکړه دی. بیبي ما یې نور سره وړم. هر څه ډېر دي، خو دا ته دلته ولې ولاړې؟ برکت خانه ما دا چېرته واخله. نه بیبي زه دی بیا په کچن کې اوس کی. ګلغوټه دا ور خپل کتابونه دي. ولې برکتیا، ولې ته په سبق نه وېسو؟ زمانه نصیب کې سبق نشته ګلغوټه. نه نه برکتیا، ولې نشته؟ ته ما نه بس خفه شوي، ما ته لوایا. تا نه نیم خپه، زه د خپل نصیب نه خپه یم. ګوره برکتیا، اس خپل مستقبل مه خرابوه. زما مستقبل په دې کې نشته. زما مستقبل په موټر کې دی، په بنگله کې دی، په ډیره پیسې کې دی، په دې کې هیڅ نشته ګلغوټه، هیڅ نشته، هیڅ نشته. په دې کې सो कमा हा